بسم الله الرحمن الرحیم. بیا هم ټولو لیدونکو څارونکو ته ښه راغلاست وایم. ما هیله ده چې روغ او جوړ به یاستئ. دوستانو، په تېره ویډیو کې ما تاسو ته ویلي وو چې کله موږ تاسو کمپیوټر واخلو نو په لومړي وختونو کې هغه ډېر ښه کار کوي، ډېر تیز وي، خو د وخت په تېرېدا سره زموږ ستاسو کمپیوټر سلو کېږي یا په اصطلاح صورت یې ډېر کمیږي. نو د دې لپاره موږ تاسو اووه مرحلې لرو چې په اووه مرحلو کې موږ تاسو کولی شئ چې د خپل کمپیوټر سرعت بیرته زیات کړو. په هغو مرحلو کې یوه مرحله ما تاسو ته ویلې وه چې هغه سټارټ اپ پروګرامونه بندول دي. نو راځئ په نورو مرحلو باندې هم بحث وکړو. نو دوستانو، لومړۍ مرحله یې دا وه چې موږ تاسو سټارټ اپ پروګرامونه بند کړو، یعنې ټاسک منیجر ته کړو، بیا له هغه نه وروسته راتلو د سټارټ اپ ټب ته یې او هلته موږ تاسو هغه غیر ضروري پروګرامونه چې کول بندول. نو دا مرحله یې تکمیل سوه، اسانه وه. دوهمه مرحله، په دې اړه هم ما مخکې ویډیوګانې خپرې کړې دي، خو بیا یې هم درته وایم چې ډیلیټ آل ټمپرري فایلز، موقتي فایلونه ټول ډیلیټ کړئ. کله چې موږ تاسو ځینې سافټویرونه خلاصوو، هغه ځینې موقتي فایلونه هم له ځان سره تولیدوي. نو دغه موقتي فایلونه زموږ ستاسو د کمپیوټر سرعت باندې ډېر تاثیر لري. نو د دې لپاره موږ تاسو راځو ران کمانډ خلاصوو، له هغه نه وروسته ټیم کلیکو، یعنې فیصدي علامه، له هغه نه وروسته ټیم، بیا د فیصدي علامه، او یا هم ساده ټیم کلیکو چې دا دواړه ځان ته مرحلې دي، دواړه یې درته کاروم. له هغه نه وروسته به ټوله ډیټا چې کوو ډیلیټ کوو. نو راځئ دا مرحله درته کار کړم. را به سو وینډوز آر به پریس کړو تر څو رن کمانډ موږ تاسو ته خلاصېدلی به موږ تاسو فقط شی ولیکو ساده ټیمپ TAMP، دا به انټر کړو یا به یې اوکې کلیک کړو. په دې صفحه کې چې هر څومره فایلونه موږ تاسو وینو دا به کنټرول A کړو تر څو ټول سلیکټ سي، شیفټ ډیلیټ، یعنې شیفټ بټن به ونیسېږو، بیا به ډیلیټ بټن پریس کړو، له هغه نه وروسته به موږ تاسو ورته وایو چې یس. نو ټوله ډیټا چې موږ تاسو د لیست سلیکټ کړې ده دا به په دایمي ډول باندې حذف سي. نو دلې موږ تاسو دا ټیک مار ورسره چک کوو، له هغه نه وروسته کنټینیو کلیک کوو. نو تقریبا د څو MB ډیټا والا دا ټوله چې سوه حذف سوه. بیا هم دا ټیک مارک انتخابوو، له هغه نه وروسته موږ تاسو سکیپ کلیک کوو. دا یو څو فایلونه پاته کېږي چې دا فعلا سیستم یا هغه سافټویرونه فعاله دي، نو دا موږ تاسو نسو حذف کولی. کله سافټویرونه بند سي یا سیستم بند سي دا هم ورسره چې کېږي حذف کېږي. بیا راځو رن کمانډ پریس کوو، همدغه ټیمپ ته موږ تاسو په سر کې هم یوه فیصدي علامه ور اضافه کوو، په اخر کې هم یوه د فیصدي علامه ور اضافه کوو، اوکې کوئ. کنټرول A شیفټ ډیلیټ، یعنې شیفټ بټن پریس کوئ، له هغه نه وروسته تاسو ډیلیټ بټن پریس کوئ، انټر یې کوئ. نو تقریبا دلته هم 200-300 MB ډیټا ده، دا به هم ټوله چې سي حذف سي. دا ټوله موقتي ډیټا ده، دا زموږ ستاسو په اصلي ډیټا باندې زموږ ستاسو پروګرامونو باندې هیڅ تاثیر نه کوي. بیا به هم راسئ په اخر کې به دا ټیک مارک کوئ، سکیپ به کلیک کوئ. نو دا مرحله یې هم تکمیل سو. تقریبا 500 MB زموږ ستاسو د کمپیوټر حافظه یا هارډ ډیسک چې سو خالي سو. دا ځینې فایلونه چې پاته کېږي داسې کله پروګرام یا سافټویر یا سیستم بند سي دا خپله چې کېږي ورسره بندېږي، نو دې ته تاسو هیڅ تشویش مه کوئ. نو دا یې دوهمه مرحله وه چې ټول ټمپرري فایلونه به موږ تاسو په دې دوو طریقو باندې ډیلیټوو. په درېیمه مرحله کې موږ تاسو ته وایي چې ډیسک کلین اپ ترسره کوئ. ډیسک کلین اپ په کومه طریقه ترسره کوو؟ راځو سټارټ مینیو ته ورته لیکو چې ډیسک کلین اپ. کله چې تاسو ډیسک کلین اپ ولیکئ دا د یو برس آیکن ده، دا به تاسو ته راسي، بیا درته وایي چې ډرایو انتخاب کړئ، ډرایو به انتخاب کړئ. له هغه نه وروسته مثلا له کومو ځایونو څخه، له کومو فولډرونو یا ډرایوونو څخه تاسو غواړئ چې ډیټا حذف کړئ. نو معمولا دلې بعضې ډیفالټ انتخاب وي، خو بعضې کولی شئ تاسو هم انتخاب کړئ، یا مثلا ټرمینلز به نوی انتخاب کولی شئ انتخاب یې کړئ. ریسایکل بین ده مثلا دا تاسو د اتومات خالي کوي هر څومره ډیټا چې پکې وي، خو احتیاط ورسره وکړئ. که چیرې مثلا تاسو موقتي کوم فایلونه حذف کړي او بیرته غواړئ چې هغه راوګرځوئ، نو هغه بیا ټول درڅخه حذفوي، نو بیا تاسو دا مه انتخابوئ. دا نورو ته راسئ، مثلا ټمپرري فایل دی، ډاونلوډډ پروګرام فایلز دی، مثلا ډایرکټ ایکس شیرډ کیش دی، یا مثلا ډیلیوري اپټمایز فایل نه، دا ټول تاسو چې کوئ حذف کوئ. اوکې کلیک کوئ، دا ډیټا به موږ تاسو ته ټول چې سي حذف سي. کولی شئ مثلا د بعضې فولډرونو ډیټا هم وګورئ چې مثلا دا ډیټا څه شی دی. دلې ګوره فعلا هېڅ شی هم موږ تاسو ته نه ښیي. له هغه نه وروسته موږ تاسو سیستم کلین اپ لرو. که چیرې دا انتخاب کوو، کې کلیک وپسې، نو دلته موږ تاسو ته ډیپ سکن ترسره کوي، یعنې ډېر عمیق ځای د کمپیوټر کې هغه کوم ایررونه چې دي یا مثلا ریپورټونه چې هغه زموږ ستاسو په درد نه خوري، نو هغه ټول موږ تاسو ته راخلي. مثلا دا وینډوز ډیپینډر دی، وینډوز اپډیټس دی تقریبا. نو که چیرې دا ټول موږ تاسو انتخاب کړو، راسو ویې ګورو چې په اخر کې څومره ډیټا موږ حق کولی شو چې حذف کړو. دا ټول غیر ضروري ډیټا ده. نو 4.11 GB تقریبا 4.2 GB،
4.11 GB ډیټا موږ تاسو چیک کوو حذفولی سو. دا ټول زموږ ستاسو د کمپیوټر سی ډرایو چې کوي خالي کوي چې زموږ ستاسو د کمپیوټر په سرعت باندې ډېر تاثیر لري. همدارنګه کولی سئ په مور آپشن کې تاسو له دغو فیچرونو یا له دې خدماتو څخه هم استفاده وکړئ. مثلا پروګرام فیچرز کې بعضې موقتي پروګرامونه یا بعضې شیان چې زموږ نه په کار وي هغه ټول کولی سئ له همدې لارې چیک وکړو کلین اپ یې کړو. یا سیستم رستور ان شیډو کاپیز د چیرې مثلا موږ د سیستم بکاپ اخیستی وي یا موقتي بکاپ وي یا موقتي مثلا شیډو کاپي مې ترې اخیستی کولی سئ هغه هم له همدې لارې کلین کړئ. نو دا طریقې دي. فعلا زه مثلا بعضې شیان نه ګډوم رابسمه ورته ویم چې ریسایکل بین ده د همدا ده. له هغه نه وروسته مثلا ډیوایس ډرایورونه دي که چیرته پورته پسې لاړ سمه مثلا سیستم ایرر ده دا د ټول حذف کې تقریبا 900 MB تر 800 MB جای نیولی نو دا زما نه دي په کار. وینډوز اپډیټ دی همدارنګه مایکروسافټ وینډوز ډیپنډر دی نو دا شیان زه نه حذفومه دا نور به تقریبا 1 GB ډیټا ده زه به دا وګورم. فعلا زما د کمپیوټر هارډ ډسک دی 2.8 GB پرې دی نو زه به دا حذف کوم وګورم چې څومره موږ تاسو ته پاته کیږي. نو تاسو ته وایي چې آیا مطمئنه یاست دا شیان ډیلیټ کوي دا ټول دایمي ډیلیټ کیږي بیرته نه راګرځي ورته وایم چې هو بلا ورپسې چې که ډیلیټ یې که. نو بیا هم که چیرته راسو څو شیبې ورته منتظره سو له هغو نه وروسته د کمپیوټر هارډ ډسک وګورو. اوس که دلې موږ تاسو وګورو تقریبا 3.7 GB 1.5 GB زما د کمپیوټر هارډ ډسک خالص سو. نو په دې لارو باندې موږ تاسو کولی سئ د کمپیوټر سرعت هم زیات کړو. نو تقریبا دا 3 لارې چې موږ تاسو ویلې ډېر اسانه دي. فقط سټارټ اپ پروګرامونه بندول دي ډیلیټ آل ټمپرري فایلز دی او ډسک کلین اپ دی. نو دوستانو کومې مرحلې چې ما تاسو ته وویلې دا ډېر کم وخت نیسي یعنې تقریبا په 1 دقیقه کې دا ټول کار موږ تاسو ترسره کولی سو. نو کیدای سي زه ښه تاسو ته تشریح کوم چې دومره وخت نیسي مثلا 2 دقیقې 3 دقیقې وخت نیسي. نو که چیرې تاسو خپله د عملیه ترسره کوئ کیدای سي 1 دقیقه هم دا 3 واړه مرحلې درنه ونه نیسي. نو بیا هم دوستانو ویډیو درسره لایک او شیر کړئ. تر بلې ویډیو هم په الله سپارم ښه وخت ولرئ.